سالارا سالارا سابق يا دخايم كبا وقارا وقارا زعيم سالارا ماتل ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب اوریدل څنګه دی ماتل ڈاکٹر صاحب ز ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب په تقابل اديان باندې ورته سنس وګور ور حاصل له په تقابل اديان باندې سنس حد پوری غریب ستره مطالعه ستره هم ماتل چون کې هغه باقاعده عالم نه دی ا دیو جن کل کل بنیادی عقایدو کې کل کل بو مسائلو کې هغه خطا شی او خطای انتهایی خطرناک انسان ور سره گمراه کېږي دیو جن ماتل مغور تر بار کتل خریری یو عالم کا غوری هغه په صحیح او خرد باندې پوی دیشی تمیز کول شي هغه غوری اگر بار گنجش تر تار بار نشته لري یو ډاکټر به ماته وای ما دوی خو اورو به خبره به دی اورو غلطه به پرې کېدو مورتل ډاکټر صاحب د خو د غلطی په دین کې د صحیح او د غلط تمیز به موږ څنګه کو ادیر بار عقل کو معیار کله نشي ګرځې دی ادیر بار اوس دیر بار خو مدرسو ته راتګ پکار دی دلته پنځلس شل دیرش کاله دلته کېناستل پکار دي دلته چې کله قال الله قال رسول وې په دین کې د غلطو د صحیح پېژندو دپاره د وحي علم پکار دی د هغې دپاره به مدرسې ته راځي ډاکټر صاحب که زه کله بیمار شم زه په خپله د اصول طب کتابونو نه ځان ته نسخې نشم لیکلی زه کله د اصول طب په کتابونو باندې ستا ډاکټر نه بغیر اعتماد نشم کولی زه به هغې ته د تا خواته راځم ډاکټر صاحب هم دغسې د دین په حوالې سره به مستند علماء ترازی اهل حق علماء ترازی تر سوچ دغه تر نه راغله ما ته صحیح او غلط نشو پیژندل نن یقین وکړه د دنیا کې تاسو